السلام علیکم. په انګلیش کې به د چا نه تپوس څنګه کې او یا ستانه چا تپوس کو نو د هغې جواب به ورله په انګلیش کې څنګه ورکې. د سپوکن انګلیش سیریز په دې شپږم کلاس کې دی، په دې باندې پوه کوم ها چې ته به په خپل روزمره زندګۍ کې تپوس والا خبرې څنګه کې او دغه تپوس والا خبرو ته په انګلیش کې ویل کېږي انټراګیټیو سنټنسز. انټراګیټیو سنټنسز او پښتو کې ورته څه وایي؟ تپوس والا خبرې یا سوالیه جملې. ټیک ده. اوس ګوره دا انټراګیټیو سنټنسز څه ته وایي؟ انټراګیټیو خبرې یا انټراګیټیو جملې هغه سنټنسز دي که نه یا هغه جملې دي چې په هغې کې شوي وي کوېسچن. ها څه پکې شوي وي؟ کوېسچن. او کوېسچن ته په پښتو کې څه ویل کېږي؟ تپوس ورته ویل کېږي ها یا ورته سوال ویلی شي. ٹھیک ده. او داسې خبرې مونږ په روزمره بنیاد باندې کوو کنه چې هغې کې مونږ تپوس کوو یا پکې سوال کوو. مثال په طور یو کس ته وایي ته څوک یې، ته د کوم ځای کې یې، ستا څه نوم دی، ستا څه کار دی، یا څنګه یې، یا د یو څیز تپوس کوو داسې څیز دی هغه څیز دی، یا د ټایم تپوس کوو چې څه ټایم دی. ټیک ده. نو دا قسم تپوسونه مونږ په روزمره بنیاد باندې کوو خو په پښتو کې. اوس یې په انګلیش کې زده کړئ چې په انګلیش کې به څنګه ووایو. نو د هغې نه مخکې دا یې زده کړئ که نه چې دا کوېسچن چې کوم دي یا د کوېسچن والا د خبرې چې کومې دي دا دوه قسمه دي. ښه اولنی قسم چې کوم دی که نه هغې ته ویل کېږي یس نو کوېسچن. دا نه سره یاد ساته ښه یس نو کوېسچن. ټیک ده. یس نو کوېسچن اولنی قسم دا دی. دویم قسم چې کوم دی که نه هغې ته ویل کېږي ډبلیو ایچ کوېسچن. ها ډبلیو ایچ کوېسچن. لکه عام طور چې تپوس والا کمې خبرې دي نو هغه دوه قسمه دي. یو ته ویل کېږي ډبلیو ایچ کوېسچن او دویم چې کوم قسم دی هغې ته ویل کېږي یس نو کوېسچن. اوس یو قسم بل هم دی هغې ته ټیکسټ کوېسچن ویل کېږي. په هغې به چېرته بیا خبرو وکړو. فی الحال په دې ځان پوهېږئ. ښه اوس راځئ ګوره دا یس نو کوېسچن څه ته وایي. نو ګوره یس نو کوېسچن هغه کوېسچن دي که نه چې د هغې جواب یا په یس یا په نو کې ورکولی کېدی شي. ټیک ده. لکه یا په او کې ورکولی شي او یا یې په نه کې ورکولی شي. نو هغې قسم کوېسچنو ته ویل کېږي یس نو کوېسچن. لکه مثال په طور تا نه چا تپوس وکړو که نه چې ته استاز یې. لکه دا تپوس تا نه چا وکړو ګورې ته استاز یې تپوس په انداز کې که نه ته استاز یې دا تپوس ستا نه چا وکړو. نو به اوس فرض که ته استاز یې جو ته به ورته وایې که نه چې او که استاز نه یې جو ته به ورته څه وایې نه. ټیک ده. نو په او په نه کې د دې تپوس جواب ورکولی کېدی شي نو ځکه دې ته ویل کېږي یس نو کوېسچن. ټیک ده. دغه شانتې کې نور مثالونه هم کېدی شي. لکه مثال ته چاته وایي چې ته مصروف یې نو که هغه مصروف یې وایي چې او که نه یې مصروف وایي چې نه. ها هغه بیمار دی نو که بیمار یې جو او که نه یې جو نه. نو داسې کوېسچن لکه هغه بیمار دی یا ته مصروف یې یا دا کوېسچن شو ته استاز یې نو دې قسم کوېسچنو ته ویل کېږي یس نو کوېسچن ځکه چې دې جواب په او په نه کې ورکولی کېدی شي. ټیک ده. اوس که ته غواړې د دې سره نور الفاظ هم ویلی شي. لکه مثال تا ته څوک وي ته استاز یې نو ته ورته ویلی شي چې او زه استاز یم او که نه جو نه زه استاز نه یم. خو عام طور چې او نه دې ووی او دې ته جواب میلاو شو نو پوه شه چې دا یس نو کوېسچن دی. نو د دې په سټرکچر دې هم پوه کوم چې د دې سټرکچر څنګه دی. دا به په انګلیش کې څنګه تپوس کوو د چا نه او د دې انسر به بیا که فرض که زمونږ نه څوک وکړي تپوس نو انسر به څنګه ورکړو. نو په دې دې پوه کوم. خو د هغې نه مخکې اوس راشه په ډبلیو ایچ کوېسچن باندې پوه کړې چې ډبلیو ایچ کوېسچن څه ته وایي. نو ګوره ډبلیو ایچ کوېسچن هغه کوېسچن دي هغه تپوس دی که نه چې د هغې په شروع کې به ډبلیو ایچ راغلي په انګلیش کې. ټیک ده. لکه وټ از یور نیم، وټ از یور فادر نیم، هو آر یو. ټیک ده. او یا هغه کوېسچن چې د هغې جواب په یس یا په نو کې نشي ورکولی نو هغې ته ویل کېږي ډبلیو ایچ کوېسچن. ښه لکه مثال په طور ستا نه څوک تپوس وکړي چې وټ از یور نیم ستا څه نوم دی نو د دې جواب یس کېدی شي نه. لکه تاسو څوک ستا څه نوم دی ته ورته چې یس نو هغه به درڅخه ښکته به راوګوري. یا بیا راته وایي چې ته د کوم ځای کې ته ورته چې نو او بیا راته وایي چې دلته څه کې ته ورته بیا وایي چې او یس. نو کېدی شي څلورم تپوس هغه وکړي چې ته د کوم هسپتال نه راتښتېدلې ځکه چې هغه وایي چې زه د یو څه وم او دې راته بل څه وایي. نو داسې کوېسچن یې چې د هغې جواب په یس نو کې نشي ورکولی هغې ته ویل کېږي ډبلیو ایچ کوېسچن. او یا ساده خبره ده چې کوم د ډبلیو ایچ نه شروع شوي لکه تاسو له ما مثال درکړو ګورئ وټ از یور نیم ستا څه نوم دی نو دې ته وګوره که نه ډبلیو ایچ شروع شوی دی ډبلیو ایچ نه که نه. یا تا ته څوک فرض کوئ چې هو آر یو ته څوک یې نو ګورئ ډبلیو ایچ پکې اوله کې راغلي که نه. نو دې قسم کوېسچنو ته ویلی کېږي
WH question. نو د دې د جواب د لیکلو بیا طریقه درته هم خیم او دا کوېسچن به کې څنګه دا طریقه درته هم خیم. اوس راځه اول ځان د یس نو د کوېسچنو په ویلو باندې پوهېږه چې دا به څنګه وایو. ټیک ده؟ ښه اوس دا یس نو چې کومې کوېسچنې دي که نه دا به تو څنګه وی د دې هغه سټرکچر درته دلته لیکم ښه چې اول به څه راولي بیا به څه راولي بیا به څه راولي. خو د هغې نه مخکې ګوره پازیټیو سنټنسز خو تا زده کړي دي که نه سټیټ اف بینګ والا. لکه مثال په طور چې تا به وی هغه مصروفه دی نو هی از بیزي. ټیک ده؟ هغه مصروفه و نو هی واز بیزي. ټیک ده؟ هغوی مسلمانان دي نو دے آر مسلمز. دا تا زده کړي دي. نو د دقې په مدد سره اوس مونږ څه کوو یس نو والا کوېسچنې جملې جوړو ښه او د هغې سټرکچر دلته لیکمه. لکه مثال په طور ګوره دا تا زده کړې ده که نه چې هغه مصروفه دی هی از بیزي. هغه مصروفه دی. دا یو پازیټیو جمله ده. څه ده؟ پازیټیو دی. د پازیټیو ویل کېږي مثبت جمله ده چې لکه نه پکې تپوس شوي نه پکې داسې نه راغلي وي نو هغې ته ویل کېږي پازیټیو جمله. ټیک ده؟ د دې معنی ده هغه مصروفه دی. خو که اوس فرض کړه زه داسې وایم چې آیا هغه مصروفه دی لکه تپوس کوم که نه نو بیا به څه کوم نو ګوره اسانه طریقه ده چې دا از نه دی از دا به د دې سبجیکټ نه مخکې راشي او دا سبجیکټ دا به وروسته راشي دا به د دې ځایګې ته راشي او دا به دې ځایګې ته راشي. د دې نه چې زه اوس کوېسچن جوړوم نو ګورئ دا از را مخکې شوی از بیا به ولګوم هی یعنې از هی بیزي او اخر کې دلته فول سټاپ دی زه به کوېسچن مارک ولګوم خو دا په لیکلو کې صرف دا وي چې وایې که نه بیا د دې پروا مه کوه. از هی بیزي هغه مصروفه دی نو په دې ځای کې دې نه جوړه شو سوالیه جمله. ټیک ده؟ از هی بیزي هغه مصروفه دی. بس مثال په طور یو بل پازیټیو جمله ده که نه مونږ وایو چې هغوی مسلمانان دي نو څنګه به وایو دے آر مسلمز دے آر مسلمز. ټیک شو دا پازیټیو جمله ده. خو که زه د دې نه سوال جوړوم نو آر به ترې رامخکې شي که نه او دی به وروسته دغه ځایګې ته لاړ شي نو ګوره څنګه به شي آر دے دا ګورئ کوېسچن ته جوړ شو آر دے مسلمز آر دے مسلمز او اخره کې به څه وشي کوېسچن مارک وشي. نو دا پازیټیو جمله ده دا څه شوله دا سوالیه جمله شوله. نو دغه طریقه ده چې عام پوزیټیو جمله وه نو تا به اول سبجیکټ راوستو بیا به پسې از ام آر واز ور راوستو هغې نه پس به ادر ورډز راوسته نور الفاظ به دې راوسته او په کوېسچن کې به څه کوې اول به از ام آر واز ور راولي بیا به سبجیکټ راولي بیا به ادر ورډز راولي. نو ګوره د دې یس نو کوېسچن د جملې هغه سټرکچر څنګه دی اول به راشي که نه از یا براشی امو یا براشی آر یا براشی وازو یا براشی ور. د دې ټول نه به یو راځي ښه او دا ټول د بی فارمز دي. لکه بی تاسو ته ما ویلو په انګلیش کې بی یو ورب دی دا ټول د هغې فارمز دي. نو اول به بی راولي د دې یو فارم به راولي بیا به څه راولي بیا به راولي سبجیکټو او د هغې نه پس به راولي ادر ورډز نور الفاظ براولي. نو دا شو ستا د انټراګیټیو سنټنس یعنی یس نو کوېسچن والا د جملې هغه سټرکچر که په ساده او په اسان دغه کې مونږ ولیکو که نه نو داسې به شي. ګورئ اول راوله بي د هغې نه پس راوله سبجیکټو اس یو بي او د هغې نه پس راوله ادر ورډز. ٹھیک شو نور الفاظ. نو دا د سوالیه جملې هغه سټرکچر دی ښه. د دې بي لکه مطلب دی یا ازو یا امو یا آرو یا وزو یا ور دا د هغه مختلف فارمز دي. نو دلته د اوس د پښتو نور سوالیه جملې لیکم چې کوم مونږ په عام زندګۍ کې استعمالو او د دې سټرکچر مطابق بیا انګلیش ته اړوم ښه. دې جملو ته اوس وګورئ ښه دا ټولې جملې به د دې سټرکچر مطابق اړو انګلیش ته ځکه چې دا ټولې سوالیه جملې دي او یس نو والا دي نو د هغې سټرکچر دا دی د دې مطابق به اړو انګلیش ته. دې جملې ته وګورئ ښه هغه ژوندی دی تپوس شوی دی اخر کې دا راغلی هغه ژوندی دی نو دا به انګلیش کې مونږ څنګه وایو. نو ګوره چې په پازیټیو کې دا جمله وی که نه نو څنګه به وی هغه ژوندی دی نو هی از الایو هی از الایو. ټیک شو هغه ژوندی دی. خو چې کله سوالیه شو نو از به بیا رامخکې کړي. ټیک شو دا به داسې شي ګورئ از هی الایو آیا هغه ژوندی دی نو دا واوړېدله انګلیش ته. اوس دې ته وګورئ تاسو ستړي یې تپوس دی که نه نو تاسو دپاره راځي یو که نه خو یو به مونږ وروسته کوو او په یو پسې بیا آر راځي که نه نو مونږ به آر رامخکې کوو ښه په سوالیه کې به آر رامخکې کوو. آر یو ټایرډ تاسو ستړي یې نو دا واوړېدله انګلیش ته. ټیک شو. اوس دې ته وګوره هغوی پاکستاني دي هغوی نو هغوی دپاره دی راځي که نه خو دی به مونږ وروسته کوو او په دی پسې آر راځي نو آر به رامخکې کوو. ګوره آر دی پاکستانی مطلب دا چې لکه د پاکستان باشندگان دي که نه
د لپاره په اخره کې دلته کې راشي آی د پاکستان سره به آی ویل کی آر د پاکستاني او پاکستاني دي دی بل ته ګوره ته لیونی نو تر لپاره راځي یو او یو موږ وروسته کوو مخکې به ته آر راول ګوره آر یو میډ ته لیونی مونږ اکثر داسې وایو کنه ته لیونی نو دا واورېدو انګلیش ته د اولنې ته اوس وګورې ته بیمار وې یعنی ته بیمار وې نو که سوچ وکړي د خبره د تیر شوي وخت ده دا لاندینې چې کومې وګورې دی یا یې دی یې دا د موجوده ټایم سوالونه دي نو ځکه یا خو پکې از راځي یا پکې آر راځي او یا که ام والا وي جو ام به پکې راتلو تاسو ته ویلي کنه چې از ام او آر دا د موجوده ټایم لپاره استعمالیږي او چې کله د تیر شوي خبرې نو بیا آواز راځي یا ور نو ګورې ته بیمار وي د تیر شوي خبره ته بیمار وي چا سره میلاو شي او تاسو ته کې چې ته بیمار وي نو څنګه به کې نو ګوره ته لپاره خو یو راځي کنه خو د یو سره بیا په تیر شوي وخت کې بس راتلو ور براتلو نو ته بدلته کې دا ور را مخکې کې ګوره ور یو سیک ته بیمار وي اوس که فرض کړه داسې چې ته بیمار یې نو بیا به آر یو سیک خو د تیر شوي خبر ده نو ور یو سیک نو په دې طریقې سره یس نو کوېسچن چې کوم دی جوړیږي چې اول دا بی از ام آر واز ور والا ورب را مخکې کوه بیا سبجیکټ لګوه او بیا پسې اخوا نور الفاظ لګوه ټیک ده اوس تاسو لپاره هومورک دا دی که نه چې د دې جملو نه به تاسو پنځه نور جوړ کړئ لکه مثال په طور ته چې ته بیمار نو بیا داسې ولیکوې زه بیمار وم نو سوري واز آی سیک هغه بیمار و نو واز هی سیک هغوی بیمارانو ور دی سیک ټیک ده ښه بیا د ځان نورې جوړې که داسې وی هغه مصروف و نو واز هی بیزي هغوی مصروف و ور دی بیزي ته مصروفه وې نو ور یو بیزي نو په دې طریقې سره ته سوالیه جملې جوړولی شي او په روزمره زندګۍ کې بیا استعمالولی شي که ویډیو خوښ شوي لایک کمنټ او شیر سره ضرور وکړئ او انشاءالله د دې کوېسچن چې کوم بل قسم دی WH والا کوېسچن ان شاء الله په 1 کلاس کې راته ایکسپلین کوم جزاک